سورہ العلق تفصیل میں تاسو ته ویل سورہ اعراف چې پیغمبر علیہ السلام باندې روم باندې وحیراله امام بخاری حدیث نقل کړي تفسیر سره چې پیغمبر علیہ السلام حضرت عائشہ نقل کړي حضور ماته وې ناشنا بندر هغه ماته اول ولا ما یذلستون کنه مول ولا ما یلس درې واره له زور راکړه او په دریم وار دومره چې په ځان ویریدم او کوته چراغه ساړه پیراغه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ورلا تسلی ورته او پینځه سيزونه ورته وې چې کلا والله قسم دې لا يخزيك الله ډونټ وری خدای بتا رسوا کینا ولی زکستا اخلاق ډیر عالی دي نمبر 1 انك لتصل الرحم ته درشته ډیر خیال ساتي دا عالی اخلاق دي انساني عالی اخلاق نمبر 1 څه شي عجیب لري د رشتہ دارو د دوستانو دوستی جدا شي رشتہ د رشتہ دارو خیال ساتي نمبر 2 مهمان نوازی تا کې ډیر ده دویم نمبر 3 بے روزگار ته روزگار ورکړي منډه وي ورسره نمبر 3 نمبر چې چا په سر باندې بوج تر هغه بوج په خپل سر باندې اخلي او پنځم د حق د ملاتړ سره ملاتړي کوي او موضوع د صورت ابتدا کې اهمیت د قرائت چې لوستل کوا خو په ټول لوستلو کې مد نظر ساته د الله رضا ټول لوستلو کې مد نظر ساته د الله رضا اقرا بسم ربک دویم چې انسان خو بنیادی طور حیوان پیدا دی ځکه چې عقیده ویني چې پیدا نه سوی وته حیوان خو خدای دې یو فکر ورکړی دی دا غو فکر په اساس باندې د آلات استعمالوي تولید خدای ولا فکر ورکړی دی د فکر په اساس د څه استعمالوي آلات آلي استعمالوي لکه د قلم آله دا قلم په آله باندې ټول دنیا کنټرول کوي حالانکه دوره قلم دې په 1 روپۍ باندې دا غوښته بلکې زما په خلار نه څه سیف الله دا قلم سیف الله نه راوځي کړی خدا دومره زوره ور شه دې چې دغه د لارې نه راوځي قلم چې په 50 سنت باندې کیږي دې باندې ټول دنیا کنټرول کیږي صحیح څنګه دا ټول سره راوځي د قلم نه دا پنځه سره راوځي د قلم نه د جهاد سره راوځي د قلم نه د شپ سره راوځي د قلم نه د سټلایټ سره راوځي د قلم نه د ټماهات سره راوځي صحیح شو نو الله تعالی فرمایي د مستعمل یعنی استعمالون کې د آلات دي او اهم آله د انسان د استعمال لپاره قلم دی صحیح یو او دویمه ده چې الله تعالی وایي عزتونه ورکوم خو زیات تر عزتونه په قلم باندې ډیپند دي عزتونه ورکوم نو کومه دا و چې دنیا باندې بادشاہي څوک کوي قلم په دنیا د چا بادشاہي ده د قلم بیا الله تعالی د انسان نه شکایت کوي چې دې کړه د مال او د عزت مالک شي نو دې باغی شي ځکه دا دې ځان سیلف سفیشنت وګڼي څنګه وګڼي بس ته ضرورت نه لرم سیلف سفیشنت حتی تر دې نه پورې سیلف سفیشنت چې په خدای بیا نظر نه خلی څنګه ته فلاخه نو الله تعالی وارننګ ورکړي چې خدای ته واپس ده you have to pay the price او بیا د شکایت کوي چې په خپل خو خیر نه کوي نور خلکو هم د خیر نه منع کوي دا څه بنده په خپل خیر نه کوي نور خلکو یعنی ته ګوره بس روز دې ماحول کې ګوره یو سره چې لګ د پیسې مالک دی په خپل خو سبق نه راځي تا ته وایي وخت دی کې نه الله تعالی فرمایي چې دې په دې نه دی پوي چې کله دې ځای نه ونیسم دې ته وچولې وایي چې دې وچولې نه ونیسم دې بزان څنګه خلاصي او په اخر د صورت کې ابو جار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ته تھریٹ ورکړ ویتر یې لکه دا خبره بس کا لأملأن عليك هذا الوادي کبس دې ته دومره خلک بستا مقابله کې د مکی وادي کې راځم کوم ټیکی ټیکی بلی پیغمبر اسلام له تھریٹ ورکړ الله تعالی وی let him do his job ورته راځم کا زبم د څلور فرشتي زبانیه راولېګم چې دې ټیک کبوټي الله تعالی وی ته وای چې راځم نو ابو جال دا همت کړی وي چې څنګه څنګه د پیغمبر خلاف را جمع کړی وي الله تعالی وارننګ ورکړو سند الزبانیه هغه چې واردل نور قرانانو په دې خو پوښ دا میسج صحیح دی صحیح نظر خبر نه واپس شه الله تعالی سند الزبانیه زبم زبانیه ملائکه را وغواړي چې ورسې د مکې ته د خلک را جمع کوي اور په بل اقرا بسم ربک الذی ولا پنام درفتا الذی اغا الله خلقا چې پیدا کول کړی دي ټول مخلوق پیدا کړی
خلق الانسان پیدا کرے دے انسان من خلق د چکے د ویننا اقرا الولا ربستا الاکرم دیر عزت نور کون کے دے آغا اللہ علم بالقلم چ تعلیم ور کرے د قلم په واسطہ علم الانسان تعلیم ور کرے دے انسان تا ما لم یعلم آغا چ دے پہ نہ پوید کلا حق دا ان الانسان تاکک پر انسان لیتغا سرکشی کئی الرعاو چکل زانو گوری استغنا چی سیلف سفیشن شوئے دے چرا تا کلا دا احساس ہوشی چیزا اس سیم سیلف سفیشن خود کفیل ہوئی ورطا سیما اس خود کفیل ہے نو دے بیسا کئی بیسا کشی کئی بیسا لیمٹس منٹس نمانی ان الى ربک تاکر پر پروردگار تا الرجحا واپسدا ارایت الذی آیاتا قتل دیا کسینہا چمنکی عبدن بندہ ازا صلا چکلمونس کئی نو پخپلو خیر نکی بلتم وہی وقت مدعا کوا ارایت آیاتا قتل دے انکان غلل دا کوے دے ہدایت بانے یا حکم کولے دے تقوی سمر بخوا ارائیت آیتا قتل دے کذبا کد تکذیب کردے وتولا مخیڑولے دا حقنا علم یعلم آیا دین دے پوئے بے ان اللہ چی اللہ تعالی یرا وینی حرشے کلا حق دا لعلم یلتائی کدے مننش کدے دخبر شیدانتنا مننش لنصفغنمون با انی سرد بالناسویہ وچولے ناسویہ مانا وچولے ناصیت لاغ وچولے کاذبت چی دروغزن لے خاطیت خطاکار دے فلیدعو نادیو دے دے آوازو کے نادیو خبل اہل مجلس تا ستا نادیہ دا مجلس مرگری سچے دا مجلس مرگری ابو جاویز وقت دا مجلس مرگری درمان راجہ مکم خبل خلق بدرمان راجہ مکم اللہ تعالیٰ وی راو دے گوڑ فلیدعو نادیو سندعو الزبانیہ منگوم راو بڑو زبانیہ ملائک زبانیہ دا عذاب فرشتی ہے سچے ورطا دا عذاب فرشتی کلا نانا لا تتے ہو دا خبر ممنا یعنی کمپرومائز مکوا کمپرومائز مکوا وسجد سجدہ کوا وقفرب انزدیکے گا اللہ تعالیٰ تا اللہ تا بندن ازدیکی پا دو سیز بانے یو پا عبادت بل پا دعوت دولی کا دعوت اللہ تعالی نزدیکی پا دو سیزنو یو پا عبادت او بل پا دعوت نو آخر دا صورت بعینی ہی آخر دا صورت اللہ نشرح دے اللہ تعالی فاذا فرغتا کلچ فارش دا دعوتنا فنصب نو بیا ادرگا تا عبادت کی نو دا پیغمبر دو کارونو یو دعوت یو عبادت ندلتے ورطاوں میں چکل لا تطیعوه وسجد وقترب دو خبر ممانا یعنی دعوت چلوا وسجد عبادت کوا وقترب نزدیکی گا اللہ تعالیٰ تا نو نزدیکی گا اللہ تعالیٰ سڑے پر دو سیدنو یو چی دعوت تا حق ورکی دویم چی عبادت دا اللہ کئی نو خلاصہ صورت اہمیت دا لستے دا تعلیم اہمیت تا پیٹلا کی دو دلے حکم کرے اقرا لولا اہمیت دا تعلیم خوچینیت پا کے خالص ہوئی نو کتا انجینئرنگ ہم کے خوچینیت پہ خالص ہوئی چدے بانے بس پیسے گٹم گورے کہ دا موٹلار خدمت نو کو دا بچو خطر بیت نو کو دا یو غریب مرگر کیا میں اکڑا انسانیت تا میں خیر رسو نو بس دانیت تے سمجھ داتے ہو مسئلہ ہوئی کئی بریکٹ کی چے انسانی اعمال پا دو حصوں کی تقسیم دی یو توی عبادات او بل توی معاملات یو تو عبادات او بل تو معاملات عبادات پا حکمتون موقوف ندی عبادات عبدالباری پا حکمتون موقوف منگا مصر پارا کو دیر پارا چی بدن مصفائی کپڑے مصفائی نا بس اللہ حکم دے نا عبادات پا حکمتون موقوف ندی عبادات اوبیڈینس دے عبادات سر او اصل حکمت لے تقرب الاللہ خدا تا نزدیکت اصل مقصد سر خدای تا نزدیکت او ہر چی معاملات تھی نو دا ضرورت دا انسان دے ہر چی معاملات تھی دا انسان سرے دا انسان ضرورت دے مقصد نہ دے عبادات مقصد دے او معاملات مقصد نہ دے معاملات سے نہیں ضرورت دے معاملات ضرورت دے تو کپدے کی نیت خالص کی او معاملہ فی نفسی ہی جائز بھی نو ریوارڈ بہتا ملا بھی کی چھ معاملہ جائز بھی انیت پہ کہ خالص کی نصب اور تمہیں لگے گی ریوارڈ بور تمہیں لگے گی یعنی تو اس کسب کے زی جابلا سر پارا زی
چیرې د اولاد صالح تربیت وکړ صحیح یره دې بوډا مور پلار په خدمت وکم زما رور دی یا خور د غریبان دي چې غي سره لګ اعانت وکم چې سره لګ اعانت وکم د انسانیت د ویلفیر د پاره سکار وکم نو بس کنیت ته خالص کو ای مسلمان او کار په نفسي جائز دی نو الله تعالی پاغیم ریوارډ درکړي دیو جما تاسو ته ویلي چې کله ګروسري هم سي نو نیت پکې کوا د صدقې د څه شي د صدقې ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته صحابي وې سفلا خانه یو صحابي ورته وې وې لږه صدقه کول غواړم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا سچويشن معلومه چې غریب دی سره غریب دی بچی دی او بچو ورته ابدا بمن تقول تخپل صدقه خپل بچو نه شروع کړه چته نه شروع کړه بچو نه شروع کړم به استاد ضرورت دی صحیح نو نیت پر صدقه وکړه نو صدقه به مو چی ازمداري به هم پوره شي صدقه به مو شي ازمداري به هم پوره شي او که بیا در سره زیاتی نو بیا د کور بار راوځه که شی سره زیاتی بیا د کور بار